بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی او پاک خدای په نامه شروع کوم چې ډیر بخښونکی او مهربانه ذات دی. ګرانو قدرمندو اوریدونکو، خوږو ملګرو، د علم او ادب د حقیقت او معرفت مینوالو او دوستانو، د نسیم ماکو ادبي او عرفاني یا د روشنفکرۍ او روشندلي مکتب ته ښه راغلاست. خدای مو راوله هر کله راسئ قدم پر لیمو. د ژبې باس ادامه لري، دوام لري، ترڅو چې تاسو د ژبې د جهان څخه بشپړ باخبره سئ، د ژبې و حقیقت ته ورسیږئ، یقین او اطمینان و تاسو ته حاصل سي چې ژبه د الله جل جلاله د نعمتو څخه یو نعمت دی چې خدای پر خپل بندگانو باندې کړی دی. د دې نعمت شکریه او شکر ادا کول پکار دي. نن باس په دې باندې کوو چې ژبې د ترقی عوامل څه شان دي. د دغه شروع تفسیر او ترجمه به وکړو. جنگ د ژبو شروع سوی له پیش قدیمه، په دا جنگ ولې خبر نسوې ندیمه. عربو عجم عرب کړه په دا جنگ شي، تعارف پښتو ژبه برهم سول د هند په سیمه. هویت د هر سړي سي په خپل ژبه، تعارف کیږي په ژبه کلري عقل سلیمه. اول پر خپل ژبه مین سکه دانایې، ځکه خپل ژبه خپل مکتب تاکړي فهمه. قدر د ژبې خامخا قدر د مور دی، مورنۍ ژبه د مور روح ده لقدیمه. مور او ژبه یو دی په معنا کښې، د مور په ساتلو کښې محکم وسنسیمه. لکه څنګه چې په جهان کښې مختلف الانواع جنگونه ادامه لري، د افکارو جنگ، د آلاتو د اسبابو جنگ، دغه ډول د ژبې جنگ هم شروع دی. جهان د ژبې د جنگ میدان دی. که موږ وګورو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه کله چې دی د دین په نامه د اسلام په نامه جنگ کوي، دا خو جهاد ته ښه جنگ دی. په عین حال کې یو سیاست د سیاستو خو د حضرت عمر رضی الله عنه دا و چې عربي ژبې ته ترقي ورکړي، وده ورکړي، پر نورو ژبو یې مسلطه کړي او غالبه کړي او حاکمه وکړي. دغسې وسوه. نو د ژبې عوامل یا سیاسي عامل لري، د ژبې ترقي عوامل، یا دینی عامل لري، یا هر دواړه لري. حضرت عمر رضی الله عنه د عربي ژبې د ترقی او د ودی او د بقا دپاره دواړه عوامل په کار واچوله. هم د دین په بغل کښې و عربي ژبې ته وده ورکړه، هم سیاست دغه شکل و. ځکه هم زباني یووالی د ژبې هغه قوم متحدوي، ژبه قومونه سره یو کړي، د هرې سیمې خلک د ژبې پر اساس باندې د خلکو سره دریږي، د ژبې ننګه کوي، د ژبې سره خلکو سره ملګري کوي. نو دا دوه عوامل د ژبې د ترقۍ دپاره سته. خامخا چې نور عوامل به هم وي، خو اوس دغه عامل چې د عربي ژبې غلبه پیدا کړه د عجمو پر ژبو باندې، هغه دا و چې دغه دوم مطلب دغه باس کوي چې جنگ د ژبو شروع سوی له پیش قدیمه. دا جنگ تر پخوا سره شروع دی، د اوس نه دی. د قرنې په اخوا، حتی د اسلام هم په اخوا په دا جنگ ولې خبر نسوې ندیمه. په دې جنگ باندې خبرېدل پکار دي. هر قوم دی آماده وسی، خبردار دی وسی، د خپل ژبې دفاع دی وکړي، د خپل ژبې ننګ دی وکړي، او خپل ژبه دی وده ورکړي، او خپل ژبې دی د نورو ژبو مقابل کې سرکښته کوي نه، بلکې سرلوړی دی کړي، غلبه دی په نورو ژبو باندې ورکړي. عربو عجم عرب کړه په دا جنگ شي. عربو چې حکومت شروع کوي د حضرت عمر رضی الله عنه د وخت څخه چې د فارس و روم یې مات کړه، په دې دوه منطقو کې دوی 200 کاله تقریبا حکومت وکړي. و دې 2 قرنو ته د سقوط قرن ویل کېږي په حقیقت کې، چې عربو د عجمو مکتب، د عجمو ژبه، د عجمو فرهنګ دا ټوله ساقط کړه، دا ټوله د کار څخه ولیدله. عربي ژبه مسلطه سوه او عربي ژبه حاکمه سوه. حتی په عجمي ژبو باندې لیکل او لوستل او تدریس
بلکې په عجمي ژبو سره خبرې کول هم محدودیت پکې پیدا شو، غیر مجاز وګرځېدلی. فقط عربي ژبه، عربي مکتب او عربي فرهنګ او عربي حکومت په تمام اسلامي ځایونو کې حاکم او نافذ وګرځېدی. حتی د عربو محدثینو، فقهاو، علماو د قرآن عظیم الشان ترجمه او تفسیر په عجمي ژبو او په نورو ژبو باندې سخت مخالفت کوي، هغه نه منلي، بلکې مسلمانان د دې کار څخه نهي کول او د امتناع فتوا یې ورکولې. د دې حدیث په حواله سره چې پیغمبر د خدای ویلي چې زه عرب یم، انا عربیون، قرآن عربین ولسان آلزن عربیون. دا حدیث زه فکر نه کوم دا یو حقیقت اول دی، دا حدیث یو جعلي حدیث معلومیږي. لکه پیغمبر د خدای کله دا خبره کوي چې هغه د ځان د یو خاص قوم عرب خو دی، هغه د بین الانساني پیغمبر او هغه جهاني پیغمبر دی، هغه داسې نه کوي چې زه خاص د عربو یم، زما ژبه عربي ده، خو حقیقت ژبه عربي وه، قرآن عربي دی او د جنت ژبه چې عربي ده، دا څوک ثابته کولی چې عربي ده؟ نه، هر څوک په جنت کې په خپل ژبه خبرې کوي. خو په هر حال مسلمانان و دې مسلې ته متوجه کول دغه عربو محدثینو، فقهاو، علماو چې تاسو به حتما د قرآن ترجمه او تفسیر په عربي ژبه کوئ. سبحان الله. حتی د حدیثو ترجمه او تفسیر به هم په عربي ژبه کول کیږي. دغه سلسله دوام پیدا کړی و حتی تر اخر قرنو پورې دا خبره و. ولهذا د دې سیاست په نتیجه کې ډیر عجم زبان خلک عرب زبان وګرځیدل، یعنی عجمي هویت په عربي هویت بدل شو. لکه دغه عربي کې شورون چې موجود دي، مصر خو عرب نه و، سوریه خو عرب نه و، یا دغه پیل کې شورون عربي کې شورون چې ډیر دارو په نامه دي، دغه عربي نه و. دا د دې سیاست نتیجه و چې دغه عرب زبان است چې د دې ګرد عرب نه و، بلکې ډیر یې عجم و، یا یې په عبراني یا یې په سوریاني ژبو سره خبرې کولې. ولهذا یو چا د مصري سړي څخه پوښتنه وکړه چې تاسو په دومره تمدن سره ولې خپل هویت بدل کړ؟ مصري سړي په جواب چې وویل چې موږ خو په حقیقت کې یو فردوسي نه درلودی چې زموږ هویت حفظ کړي. بله، فردوسي د پارسی ژبې یو شخصیت، برجسته شخصیت، هغه د پارسی ژبې او فارسیانو ته په ولړه کچه په ولړ انداز خدمت کړی دی. هغه خپل فرمایي بسا رنجها دیدم سالسی، وای دیش کاله ما رنج و زحمت و تکلیف خواری وګالل، هر څه سختی مې ولیدل، عجم را زنده کردم به دین پارسی. وای د عجم قوم چې مړ سوی وو، د دوی هویت مړ سوی وو چې عربو تسلط پر پیدا کړی وو، د دوی فرهنګ و مکتب و کلتور و ژبه د دوی ټوله شی ختم سوی وو، حتی دوی په فارسي ژبې خبرې هم نسو کولی، غیر مجاز یې کولی دا خبرې. خو دا ما برته ژوندی کې په 10 قرن کې، خو رودکي په 11 قرن کې په فارسي کې دیوال لیکلی، شعر ویلی، خو دا خدمت چې فردوسي کړی دی هغه عرب یې برته ژوندي کړي دي، او نه عجم فارسی زبان خلک یې برته په خپل ژبه سره ژوندي کړي دي، برته یې ښایسته کړي دي، د خپل ژبه یې ساتلی دی، خپل هویت یې ساتلی دی. همدغه وجه ده چې فردوسي نن په ایران کې ډیر قدردانه شخصیت باندې مشهور دی او معروف دی. د کتاب د مقدس کتاب په نامه یادیږي، د کتاب ملي کتاب دی، په آثار ملي کې پروت دی. د هر ایرانی په کور شاهنامه پرته ده، شاهنامه ابوالقاسم فردوسي. خدا د سلطان محمود غزنوي په دستور سره د شاهنامه لیکي چې هغه دا قول ورسره کوي چې پر هر بیت باندې، پر هر مصرع باندې 1 دینار درکوم. خو دا کتاب جوړ کړ چې وری وای بیا دینار پر ځای درهم ورکړي، لږ ورکړي. خدای خو ابد څنګه داستان وښ دی، یعنی او فارسی ژبه ته غټ خدمت شوی دی، خو فارسی ژبه د عربو څخه خلاص کړه، نجات ورکړي. او بل دا چې امام اعظم صوفي کوفی دا هم یو فارسی زبانه شخصیت دی، د فارسی کورنۍ دی، دا د کابل دی چې په کوفه کې ژوند کوي، په عراق کې ژوند کوي، په 2 قرن کې دی مذهب تشکیلوي او دی د خپل ژبې دفاع کوي. د عربو محدثین علما او فقها سره په جګړه په داوا ولیږي. دا فتوا صادره کوي چې د قرآن تفسیر په هر قوم په ژبه سره روا ده، چې قرآن تفسیر وکړي، د حدیثو ترجمه وکړي.
د عربو ملایانو مفسرو محدثینو د سره جنجال په دې مسلې کې وکړي، ځکه چې د فارسی وو. حتی د فتوا هم صادره کړه چې د فقه حنفي کې دا متن موجود دی چې دی وایي الله اکبر په فارسی روا دی، په ملانځ کې قرائت و ال په ملانځ کې په فارسی روا دی، د پس الاول هم په فارسی روا دی. هغه متن دا د جیب تاسو ته اوس ووایم. وان افتح الصلاه بالفارسيه وقرأ فيها بالفارسية وذبح وسمى بالفارسية وهو يحسن عربية أجزاء عند أبي حنيفة رحمة الله عليه. واي كتسوق من شروع کی تکبیر په فارسی وایي، قرأت په منځ کې فارسی وایي او ذبح په فارسی وایي، دا روا ده ولو کې عربي هم زده. دا فتواوی باعث وش د امام اعظم صاحب سره عرب خلک مخالف سو. هغه سیاست دا و چې عربي ژبه مسلمانان ټول عرب کې په عربي ژبه خبرې وکړي، دا ښه سیاست و، دا دغه په ګټو د اسلام په ګټو خلک متحدېدل. مونته امام اعظم عارف و، هغه زبان شناس و، هغه حقیقت شناس و، هغه دا خبره کول چې موږ فارسی یو، موږ عجم یو، زموږ ژبه موږ ته مقدسه ده، موږ په خپل ژبه باندې لیکل، لوستل او تدریس، حتی لمونځ کولای خپل په ژبه کې ووایو. بله نو د ژبې د دفاع لپاره ملا وتړل، مخالفین ډېر سوه. اخره خبره و دې ته رارسي چې دغه فتواوې د باعث وګرځېدلې، د مرګ وګرځېدلې. دغه راز فتواوې او د عجمو د ژبو دفاع د امام اعظم رحمت الله علیه د مرګ موجب وګرځېدلې. معلومه سوه چې امام اعظم پر خپل ژبه او پر خپل مکتب او پر خپل خلکو او پر خپل تاریخ، په خپل اتلانو باندې مین سړی و. لمدغه وجنه امام اعظم د عام او عجمو په ادبیاتو کې خصوصا د فارسی په ادب کې ډیر لوړ مقام لري، قدر لري. امام اعظم ټول عجم ته کڅ پښتو وی، کڅ ترک وی، کڅ فارسی وی، د ګورته محترم شخصیت دی، مقام لري. امام اعظم عربانو ونه مني، عربانو منل خو د سر دښمنی وکړه، حتی ودته د صاحب الرأي نسبت کوي، ول د خپل پرای عمل کوي، دا حدیث او آیات توجه نه لري. خو امام اعظم صاحب د دې خبرو صحیح وام ترس نه کوي، ولهذا امام اعظم مذهبیان او پیروان هم فقط عجم دي. ترکیه، ایران، افغانستان، پاکستان، هند دا کې شورن ګرد عجم دي، د عرب نه دي، د پیروان هم ګرد عجم دي. د عربو ونه مني، عربو سره د ژبې پر اساس باندې دشمنی او ناخوشي پیدا شوه. امام اعظم د رسول علیه السلام په حدیث فخر کوي چې رسول الله سلام ویلي چې لو کان العلم عند السریا لینالو ابناء الفارس، د فارس د خلکو د پاره فخر بلی او خپل ځان ته فخر بلی چې زه د فارس د خلکو څخه یم او زه کولای سم هغه علم چې د په سوریا په اسمان کې هغه ته مر د ترسي پیدا کولای سو. امام اعظم د خپل مورنۍ ژبې د دفاع په حق له شهید سو، ولهذا نه د قضاوت لکه زینو او بازو چې ګمان کړی دی او دا خبره کوي چې دی منصور پر قضاوت مړ کوي. نه، قضاوت په حقیقت یو بانه او یو دسیسه و. اصل مسله دا و چې دی د ژبې طرفدارو، د عجمو ژبو دفاع وکړه، خصوصا د فارسی ژبې دفاع وکړه، په دغه شکل باندې شهید سو او د جزاء مجازات کوي. ولهذا امام اعظم باید چې په تاریخ کې د ژبې په شهید سره ثبت او یاد کړی شي، دا د ژبې شهید دی په تاریخ کې. نو دا موږ ته دا مسله راشي چې هر څوک حق لري چې خپل ژبې دفاع وکړي او خپل ژبې ته قرباني ورکړي. امام اعظم غونې سړی هغه پر خپل ژبه ځان قرباني کوي، نو ما وتا غوندې وګړي د چا یاد موږ هم باید قرباني ورکړو. پښتو برهم سوه د هند په سیمه، اوس به راسو د پښتنو ته. و یو وخت یو پښتون په مسجد کې ملونځ وکړي و خلکو ته وویل چې ای خلکو زه بیا مسجد ته نه راځم. خلکو ورته وویل چې ولې خدای دې خیر کړي، وایي دا ملایان صاحبان وایي چې ملونځ کول د خدای سره خبرې کول دي، خو ما چې هر څه وویل خو زه نه په پوه شوم چې ما څه خدای ته وویل، دا څه خبرې دي، دا څه لمونځ دی. زه هغه وخت مسجد ته راځم چې لمونځ په پښتو ژبه سره شي. واقعا موږ باید اسلام او دین و خپل خلکو ته په مورنۍ ژبه کې ور زده کړو، ور وښیو چې هغه چې په اصل مسلې په اصل د کار پوه شي. مونږ د خدای سره خبرې کول دي
او چې په خپل مورنۍ ژبه کې سړی لمونځ وکړي نو واقعا لذت لکه امام اعظم صاحب چې وایي چې قرائت په لمانځ کې روا دی په فارسي ژبه سره، نه خدای سره په فارسي خبرې وکړه. د دې خبر خو امام اعظم صاحب خبره خو څوک هم مجتهد دی خو نه موږ ګرځم منو. نو هر قوم په خپل ژبه کې د خدای سره خبرې کې ډیر ښه دی، دعا کوي په خپل مورنۍ ژبه کوه. او زموږ پښتو ژبه برهم سول د ین په سیمه افغانستان نصف پاکستان هندوستان دا د پښتنو اصلي جغرافیا دا و. په دې جغرافیا کې پښتنو ژوند کوي. په 11مه قرن کې تقریبا لکه دا خو باندې پښتانه پر هندوستان حاکمان او حکومت کوي. ډیلی کلکتا المنبعي وسم پښتانه تستا پښتو وای، خو اکثره پښتو الته د لاس ورکول شوی ده. اگر رحمان بابا وای باچهان که د ډیلی په تخت نازیږ خپل خونار فقیر لره ډیلی دی، وای ماته د ګل کوټه ډیلی دی، احمد شاه بابا دی د ډیلی په تخت نازیږ. ډیلی کلمه پښتو ده، ډی دا پایتخت پښتنو نامګذاري کړي په حقیقت شي. په پښتو کې متل دی وای که سړی خدای پری وي مړونه راګرځي کمړو پری د کلکتی شوم بسي. کلکتی او لیر سیمه د پښتنو اخرین نقطه ده چې هغه د مسافرین او د لیروالي مسله د شاندا باندې کلکتی شي مسولار بس د خلوص کوشاسي. دغه ډول خوشحال خان بابا ډیر جالب پروايي وای د بالول او د شیرشاه خبرې هاورون چې په هند کې پښتانه و بادشاهان شپږ او پیړۍ هسې بادشاهي و چې په دوی پر درس خلک و حیران، یا هغه پښتان نور و داس نور سول یا د خدای د وس د هسې شام فرمان که توفیق د اتفاق پښتانه مومي زوړ خوشحال به دوباره په دازمان. یعنی پښتنو الته شپږ پیړۍ حکومت کړی دی. تاسو وګورئ خوشحال خان تقریبا 400 کال کېږي چې د دنیا تللی په هغه شپږ پیړۍ ته حساب ک دلته لاس قرن کېږي تقریبا. نو په هغه وخت کې 1 لک پښتانه و الته اوس تقریبا 200 میلیون زونه جوړیږي د اولادونو د سلسله او نسل خو به ډیریږي. نو دا پښتانه ته برهم شوی دي. پښتانه په حقیقت کې نسل کشي ور سره سوي، تر هر قوم د پښتون سره نسل کشي سوي. کله چا ژبه مړسي خو هغه نسل مړ دی. حتی زموږ خپل په افغانستان کې هرات فرات ډیر ولایتونه خاص پښتانه و، اما اوس فارسی خبرې کې یا په پلزید یا لزید نورزید چې موږ وینو اڅکزید ساغزید دا ژبه بدله کړې ده. دا نسل کشي ده. عزیزانو ګرانو قدرمنو پښتنو، تاسو خپل ژبه خوندي کړئ. ستاسو وظیفه ده، خدای عمر ته راسپارلې ده چې خپل ژبه خوندي کو، خپل هویت خپل حقیقت خوندي کو. خو بس بل نه وژدم په دې باندې. هویت د هر سړي سي په خپل ژبه. هویت یعنی حقیقت، شخصیت، پیژندنه د هر سړي په خپل ژبه کېږي. دنیا کې څومره ژبې دي، دا څومره قومونه چې جوړ کړي دا ژبه جوړ کړي دي. پښتون د چې پښتون ول کېږي خو ژبه پښتو ده. فارسی د چې فارسی ول کېږي فارسی ژبه ده. مثلا ترک ته ترکی ول کېږي دا ترک د ترکی خبرې کوي، عرب عربي خبرې کوي. دا ژبه د چې دا قومونه جوړ کړي دي، ملتونه جوړ کړي، قبایل جوړ کړي دي. هویت درسي په خپل ژبه. تعارف کېږي په ژبه کلاري عقل سلیمه. یو د بل پیژنګلوي خپل په ژبه کېږي. که ته غواړې یو سړی وپېژنې هغه په کالو په چېره نه پېژن کېږي. کله چې پښتنه وکړي خوله خلاصه کړي خبرې شروع کړي او پښتون دی پښتو وایي، فارسی دی فارسي وایي. اول په خپل ژبه مین څخه دانا یې. دا د مینې خبره ده، د تعصب خبره نه ده. یو تعصب ته یو مینه ده. اول سړی باید په خپل ځان باندې مین شي، ځکه مینه چې د عشق د محبت ابتدا له انتها نه لري. ابتدا د ځان شروع کېږي. د سړی چې خپل پر ژبه مین نشي، خپل ژبه دوست نه لري، نو بل چا ژبه خو بیخي دوست نه لري. بل اول پر خپل ژبه مین څخه دانا یې، ځکه خپل ژبه خپل مکتب تاکړي پېما. خپل مورنۍ ژبه خپل مکتب. دا په مخکې ما تاسو ته عرض کړی د پوهېدلو وسیله داد وشان دي، د علم او د دانش وسیله داد وشان دي. بیل خپل ژبه به خپل مکتب هیڅ وخت سړی دانشمن عالم پوه نس کېدلی. پردی مکتب، پردی ژبه، پردی روایت، پردی فرهنګ او ادبیات سړی و حقیقت نه سر سوالای، سړی و پوه نه سر سوالای. خو هغه کسره زده کې بد نه ده. عربي زموږ ژبه ده، په دې چې زموږ د دین د اسلام ژبه ده، موږ ورته احترام لرو،
دا زده کول په کار دي، مګر موږ علم ته نسره رسولای. فارسی زموږ د وطن ژبه ده، زموږ د جغرافیا ژبه، دا زموږ ژبې دي، موږ ورسره دی، دا موږ احترام ورته یږدو، خو لیکن موږ علم ته نسره رسولای. هغه شی چې موږ فهم ته رسولای سي او علم ته رسولای سي هغه مورنۍ ژبه ده. قدر د ژبې خامخا قدر د مور دی. مورنۍ ژبه د مور روح ده لقدمه. مور و ژبه هیڅ فرق نه کوي، دا سره مساوي دي. مور حقیقت دغه ژبه ده، ژبه هم دغه مور ده، او دا د ازل څخه راغلې ده ژبه. مورنۍ ژبه د مور روح ده لقدمه، د مور په روح کې را نقل شوی زموږ روح ته، د مور په وینې کې راغلی زموږ وینې ته. دا داستان د شکل دی. مور ژبه یو دی په معنا کې د مور په ساتلو کې محکم وسنسمه. هر پښتون وظیفه ده، د هر چا وظیفه چې خپل ژبه وساتي. دوم عامل د ژبې د ترقی، اول سیاسي و دینی عوامل، دوم عامل دا ده چې د قوم ژبه باقی پاتې کیږي، غني پاتې کیږي او دا وده کوي، پرمختګ کوي. په هغې ژبه کې به خامخا څه کار کیږي. یوه ژبه پر نورو ژبو باندې هغه وخت غلبه پیدا کوي یا بقا موندلی سي چې په هغې کې په هغې ژبې سره خبرې وسي او تدریس وسي، په هغې کې لیکل او لوستل وسي. دا مو یو مسله ده. یعنی که چیرې هر قام او قبیله په خپل مورنۍ ژبې باندې خبرې او کوي، لیکل او لوستل او تدریس ونه کړي، خامخا به مورنۍ ژبې د هغو خلکو د میان څخه پورته کیږي، هغه قوم څخه به دا ژبه ځي. ولهذا هر قام او قبیلې ته په کار ده چې د خپل مورنۍ ژبې خیال وساتي او خپل مورنۍ ژبه ته وده ورکړي. زموږ پښتانه ډیر پښتانه دي په پښتو خبرې کوي، پښتو لیکل او لوستل نشي کولای، تدریس نشي کولای. دا جور جفا ده د ژبې سره. پښتون واقعي هغه څوک دی چې پښتو خبرې وکړي، پښتو لوستل وکړي، پښتو لیکل وکړي، پښتو تدریس وکړي. دا واقعي لمبر یک پښتون دی. زموږ د شمال پښتانه ګره پښتو وایي اما پښتو لیکل او لوستل نشي کولای. اوس به د دې شعر ترجمه وکړو رباعي چې زما خپل رباعي ده. د هر قوم ژبه خوندي په خپل شاعر، ځکه قدردان دی په قومونو کې شاعر. که شاعر نه وي، نه به ژبه نه به فرهنګ وي، مړه هغه قومونه چې پکښې نه وي شاعر. شاعر د قوم هویت ساتي، د قوم ژبه ساتي، مکتب ساتي. په حقیقت کې د قوم روح دی، د قوم سترګې دی. که په یو قوم شاعر نه وي، هغه قوم په حقیقت یې مړ دی. ژبه یې مري، قوم یې مري، مکتب یې مري، فرهنګ یې مري. دا فردوسي و چې د ایران ژبه، فارسي ژبه برته ژوندي کړه، دا خلک یې برته ژوندي کړه. همدغه ځکه قدردان دی په قومونو کې شاعر. فردوسي په فارسیانو کې ډیر قدردانه شخصیت دی. رودکي قدردانه شخصیت، مولانا قدردانه شخصیت دی. حتی د مولانا په حق خودی وای د فارسیان، من چه گویم در وصف آن جناب، پیغمبر نیست ولی دارد کتاب. څومره عزتونه ورکړي دي، بیخي بل ستوریم دي، خدایي معتبره خلک هم دي، ارزشمن قدردانه خلک هم دي، د قدر وړ خلک دي. اما موږ پښتانه د خپل قدر خلک هم بې قدره کړي دي، د عزت خلک هم بې عزته کړي دي. سلیمان ماکو 800 کاله په مخکې په 6مه قرن کې قلم را اخی، د پښتنو کلی پر کلی، شهر پر شهر ګرځي، د پښتو نامدار خلک، اولیاء، شاعران، ادیبان او د پښتنو هویت ادب ټول نوشته کوي. تذکر اولیاء ور جوړوي. مکتب د پښتو ژبې مکتب تاسیسوي. کتاب پښ نوشته کیږي، باید تدریس شي. اما دا کتاب یا څه پښتنو څه کوي، یا غوا وخوړی یا تر خاور اس معلوم نوس. دا کتاب څو ورکه علامه عبدالله حبیبي د په قبر کې خدای نور واچوي، هغه چیر پیدا کړی وي، دا ته ښکارا کړی چې سړی ستاب سلیمان ماکو په نامه دومره خدمت یې کړی. د دې مدینو پر وړي مړ سلیمان ماکو د تشکر شکریا پر مړ لازم ده چې ادا کو. اما مړ جوړ جفا وکړ د کتاب سره. رحمان بابا تاسو وګورئ د بشر په تاریخ کې، په انساني تاریخ دا سړی به ډیر کم وي. موږ د هغه قدر ولې نه کوو؟ په موږ کې ورک دی، په موږ کې غریب دی، موږ په خبرو نه پوهېږو، موږ د مکتب سره اشنایان نه یو. خوشحال خان بابا پر دی وای په څلرم اسمان من ناس لکه عیسی وای که اسمان ته الوتل وای په خبرو. زرحمان خوشحاله و دولتان غلامان زرحمان په پښتو ژبه عالمګیر یم. دا اشخاص، دا شخصیتونه څوک لري؟
د دې قدر ولې نشته موږ ته خو وخت او پای ته رسي که شاعر نه وي نه فرهنګ وي نه به ژبه د چا مړه هغه قومونه چې پکښې نو شاعر تاسو وګورئ بلوچستان یو قوم دی مړه دي هغه شاعران نه لري دلته ډېر خلک قومونه شته چې اوس پاتې شوي دي اما زموږ پښتو هم خدای دې نه کړي د هغه خلکو قومونو پر ادب کې ده چې هغه وشاته پاتې یو دلیل دا ده چې موږ د خپل خلکو قدر نه کوو هر قوم چې خپل لویان کړي کوچنیان به یې هرګز نسي لویان کوچنیان دغه قوم بسې لویان چې لویان په قوم کې لویان په فارسي ژبه کې فارسي لویان پر ځای د لویتوب یا پر ځای دی و اسمان ته رسولي دي هر قوم خپل لویان لوی نیولي دي قدردان نیولي دي نو کوچنیان په غټیږي لوی خلک په پیدا کیږي پښتانه چې خپل لویان کوچنیان کوي یا نه مني په دوی کې به لوی خلک په ډیر قرن به تیریږي بیا په پیدا کیږي راسي خپل د خلکو قدر وکړو د خپل په خلکو قدرداني وکړو خو دا اخر پاته دی چې قومونه په چهره او په لباس سره نه بدلیږي نه ورکیږي بلکې قومونه هغه وخت ورکیږي هغه وخت د بین ځي چې ژبه خواره سو ژبه سپکه سو ژبه ورکه سو عجب خدای دې وکړي چې زموږ خلک ویښ سي او خپل ژبه برته ژوندۍ کړي خپل پر ژبه کار وکړي تمرکز وکړي بیا به نور پاته خبرې بل جلسې کې وکړو پر لوی خدای مو سپارم شپه ولري ودانه وسی او د لوی اختر مبارکي هم تاسو ته وایم خدای دې وکړي د خیر اختر سي نیکمرغه اختر سي خدای دې خوشحالي زموږ سره همیشه وي السلام علیکم ورحمت الله